پر افغانستان د اسلامي امارت تر بیا واکمنېدو راوروسته هلمند کې یو شمېر هغو سیمو کې زده کړو ته زمینه برابره شوه چې مخکې هلته د جګړو لومړی کرښې وې او اوسېدونکي یې له زده کړو محروم پاتې وه. نن موږ په ځانګړې مرکه خپرونه کې د هلمند د پوهنې ریاست له رئیس ښاغلي مولوي محمد عوض انصاري صاحب سره ځانګړې مرکه لرو. لیدونکو ستړي مه شئ، دا خپرونه ځانګړې مرکه ده او وړاندې کولو ته بیا هم زه نعمت الله همت درسره وایم. تاسې تر وروستیو راسره اوسئ. رئیس صاحب کور مدان چې د ځانګړې مرکې کولو فرصت مو برابر کړ او دا وخت مو موږ ته راکړ. رئیس صاحب که پیل کړو پوښتمه د اسلامي امارت پر افغانستان تر بیا واکمنېدو راوروسته هلمند کې کم پرمختګونه لري یا مو په اصطلاح لاسته راوړنې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همت صاحب په خیر راسئ، مننه کوم چې موږ پوښتنه کړې ده. بیا د موږ خپل هلمندي ولس ته د اسلامي امارت تر راتګ سره چې کوم لاسته راوړنې لرو او کوم خدمات شوي دي هغه شریک کړو او ستاسو د طریقې څخه. موږ د اسلامي امارت تر راتګ سره چې کله دې ریاست زه په رسمي دنده ګمارل شوی یم، په هغه وخت کې د هلمند د معارف رسمي تشکیلات 3960 تشکیل درلود. بالکل. چې هغه په ټولو برنامو کې تعلیمات اسلامي، تعلیمات عمومي، سواد آموزي او تربیه معلم چې د دې څخه موږ یوازې 2500 ښوونکي درلود. بالکل. او د اسلامي امارت تر راتګ سره موږ 6500 د تعلیمات اسلامي په بخش کې مدارس ته رسمي تشکیل را انتقال کړی دی. د وزارت محترم مقام راته منظور کړی دی او هغه ټول ښوونکي ګمارل شوي دي په رسمي دندو باندې او یو واحد نصاب په ټول مدارسو کې عملي شوی دی او د ټول علماو په اتفاق باندې پر یو نصاب باندې هغه تدریس روان دی. او 6500 رسمي ښوونکي لرو چې د دې سره سره هم کمبوتات لرو چې انشاءالله کوشش کوو هغه هم پوره کړو. بالکل. او موږ د اسلامي امارت تر راتګ سره 1300 بستونه په تعلیمات عمومي کې اوس اعلان ته سپارلی دی چې د دوی سبم ازموینه واخیستل شي او هغه به رسما خپل په دندو پیل وکړي چې په هغو کې 240 بستونه د مرکز او نور ټول د لرې ولسوالیو دپاره د مثال په ډول لرې واشیر کې موږ 95 بستونه اوس اعلان ته سپارلی دي چې دا تقریبا موږ 1300 که محاسبه کړو موږ د دې څخه مخکې په تعلیمات عمومي کې 2500 درلوده، د 1300 نور په رازیات شو. ورشته هم رئیس صاحب ستا په خبرو کې ماته څو پوښتنې پیدا شوې د مدارسو یادونه مو وکړل. دغه مدارس په لښکرګاه ښار کې دي که نه په ولسوالیو کې هم؟ نه، دا مدارس لښکرګاه ښار او په ټولو ولسوالیو کې دي. د هلمند ولایت په ټولو ولسوالیو مرکز کې 2200 مدارس لرو په دې کې چې هغه 600 او تر 200 تشکیل په مرکز کې مصروف دي، نور ټول ولسوالیو کې دي. که ولسوالۍ یادې کړئ هغه ولسوالۍ چې مخکې ډېرې جګړو ځپلې دي او اوس تاسې هلته مدارس یا ښوونیز مرکزونه جوړ کړي هغه کومه دي؟ یادونه یې مثال یو څوک کولی شي؟ موږ مخکې چې د دې مثال درته وایم، موږ د مثال په ټول په باغران ولسوالۍ کې، غني ولسوالۍ کې، نوزاد ولسوالۍ، واشیر ولسوالۍ کې هلته موږ رسمي تشکیل 2 کسان درلوده، رسمي تشکیل او یا به بعضې ولسوالۍ کې 10 کسانان وه چې ډېر به 10 کسانان به نور هغه ولسوالۍ کې موږ تشکیل نه درلودی. اوس الحمدلله په هغه ولسوالۍ کې موږ 300 رسمي تشکیلات لرو. دا د باغران په ولسوالۍ کې موږ 300 تشکیلات لرو، د نوزاد په ولسوالۍ کې 400 تشکیلات لرو، مثال په بغنی کې موږ 200 تشکیلات لرو. اوس مو رسمي تشکیلات هغه ولسوالۍ چې هلته 2 کسان یا 3 کسان به موږ رسمي تشکیل درلودی د معارف په بخش کې، اوس هلته 300 400 500 تشکیل لرو. دا یادونه کوو چې موږ د مرجع په ولسوالۍ کې 620 تشکیل رسما ورکړی. بالکل. بله خبره یې دا وکړه رئیس صاحب چې اوس تازه تاسې 1300 رسمي بستونه اعلان ته سپارئ. دغه کوم بستونه دي؟ آیا د ښوونکو دپاره دي، مدیریتي دي، نور دي څه ډول؟ دا 1300 بستونه د محلي ټولګیو په بدیل کې موږ ته وزارت مقام منظور کړي دي چې مربوطه تعلیمات عمومي دي چې هغو کې به هغه ولسوالۍ چې هلته د مکاتب سکوت وله د دغه تشکیل څخه هغو ته تشکیل ورته ورکو. هغه محلي ټولګي چې اساس نمبر یې د کوم مکتب مربوط و هغو ته به هغه صنفونه جذبیږي او دا استادان به نور په هغه مکاتبو کې تدریس کوي او هغه صنفونه چې لرې وه د مکاتبو څخه اساس نمبر یې مربوط ته مکتب و هلته به الحاقي جوړیږي او دا به تعلیمات عمومي مربوط وي دا بستونه او هغه بخش کې به تدریس کوي. بالکل. کله چې دغه بستونه اعلان کوي هغه تشه چې اوس ته تر یو حده به ډاکه سي؟ انشاءالله ته په ولسوالیو کې به تر ډېره حده پورې چې په دې بخش کې کار نه و سوی اوس به یو مثبت قدم وي او هلته به تر ډېره حده پورې زموږ شاګردان
زده کړو ته لاسرسی ولري. بالکل. پر همدې ځای له تم کېږم یوه پوښتنه دا کوم، دغه بستونو ته کم کسان راولئ؟ هغه چې مسلکي دي د ښوونې او روزنې په برخه کې، که نه فقط چې 12 فارغ یا 14 یا هغه درجه مو کم ځای ورته ایښي؟ نه، هغه خو موږ بستونه اعلان ته ورکړي دي. په اول قدم کې هغه څوک مستحق دی چې هغه د لیسانس په کچه فارغ وي او هغه سند ولري، که هغه د دیني علومو څخه راځي باید د لوی دورې اسناد ارزیابي سوی سند ولري. که بیا په لرې پرتو سیمو کې دا نه موجوده کېدای شي چې 12 پاس هم د امتحان د لارې ورته راسي. بالکل. رئیس صاحب، دې برخې ته راځم چې په ځینو سیمو کې تاسې تازه ښوونځي فعاله کړي. که مو تازه فعاله کړي هغه کومې سیمې دي؟ مثلا د هلمند لرې پرتې سیمې دي، نږدې سیمې دي، خپل مرکز دی، کوم ځای دی؟ هغه خو هغه سیمې ما مخکې درته یادونه وکړله چې موږ هلته هېڅ تشکیلات نه درلوده په ولسوالیو کې. د مثال په ډول خانشین کې مو نه درلودل. یا هدف دا و تشکیل مو نه درلوده که ښوونځی مو نه درلوده؟ تشکیل مو نه درلوده. هلته په رسمیاتو کې موږ مکاتب په هلمند کې درلودل، خو هلته تشکیل نه و موجود. بالکل. تشکیل د جګړو له امله څخه ټول را انتقال شوی و هغه مرکز، او په ولسوالیو کې تشکیلات موجود نه و. د تشکیل د نه موجودیت په خاطر مکاتب سقوط پاته. اوس الحمدلله هغه ولسوالیو ته تشکیلات ورکړي دي، هلته مکاتب فعاله شوي دي. که د نومیش سره شروع کې موږ تر دې شو پورې اوس الحمدلله مکاتب لرو. بالکل. یوه ولسوالي مشخصا که یاده کړم، زموږ او ستاسې بغران ولسوالي چې له هلمند مرکز لښکرګاه څخه په ډېر لرې فاصله کې پرته ده او په تېر 20 کاله کې ورته هېڅ کار ونه سو، لوستونکي نه لري، یعنی هغه څوک نه لري چې هغه حساب ورباندې وسي، یعنی د سواد له اړخه. خو اوس هلته تاسې په څومره تعداد ښوونځي فعاله کړي؟ کوم فعاله کړي دي شمېر یې سته؟ 4 دانې ابتدایي مو اوس فعاله دي چې اوسنی امتحان واخلو مانده مکاتب هم دغه تشکیل د مخ څخه فعال شي. څو ښوونځي لرئ هلته؟ په بغران کې هغه کې 8 دانې ښوونځي موږ لرو ابتدایي، هلته متوسطه او لیسانه لرو. تر اوسه یې نه لرئ. بالکل. که د هلمند بلې برخې ته ولاړ سم، بارامچا یوه لرې پرته ولسوالي په سرحد کې ولسوالي ده، هم له زده کړیزو خدماتو بې برخې وه، هلته مو هم ښوونځي فعاله کړي یا سته؟ هلته مو کلیوالي مدارس ابتدایي ورته فعال کړي دي چې هغه 10 دانې مدرسې کلیوالي فعاله دي چې طریق النصاب کې درس کېږي. اوسنی دغه د محلي ټولګیو تشکیل مو د هغو دم اعلان ته ورکړی چې ابتدایي ښوونځي هلته فعال. بالکل. رئیس صاحب، په مدارسو کې یوازې دیني زده کړې کېږي که نه د دیني زده کړو ترڅنګ عصري یا لیک لوست هم کېږي؟ نه، زموږ کلیوالي مدارسو کې هلته منظم نصاب تدریسېږي چې په هغه کې یو کتاب د پښتو څخه تدریسېږي، یو د ریاضي څخه تدریسېږي، بل کتاب د سیرت څخه تدریسېږي، بل کتاب د پښتو څخه تدریسېږي. منظم نصاب دی چې هغه کې دیني او عصري دواړه. بالکل. بله پوښتنه دا چې رئیس صاحب طبعا ځینې خلک غوښتنې کوي اوس هم چې زموږ په ساحو کې ښوونځي نشته، مثلا هغه لکه نوې دښتې سیمې چې تازه آبادې شوي دي، د دغو سیمو لپاره هم پلان لرئ؟ و کوشش کوو انشاءالله چې موږ د هلمند تشکیلات پوره کړو، په هغو ځایو به هم د الحاقیه هغه سیمو کې ورته جوړې کړو چې دوی دپاره دولتي تعمیرات نه وي او هلته رسمي مکتب نه وي، هغه به د نورو مکاتبو په اساس باندې هلته الحاقیه ورته جوړي. د دغه ښوونځي څخه مراد بیا هغه دی چې هغه خپله ودانۍ نه لري، یعنی کور به په کرایه نیسي که څنګه ترتیب هغو ته جوړوئ؟ نو د هغو د الحاقیه دا ده چې هلته دوی دپاره خو اوس موږ پلان نه لرو چې هلته تعمیر جوړ کړو، الحاقیه به ورته جوړه کړو، دغه مکتب مربوط پرې کړو چې هغه اساس نمبر لري، هغه سره به شاګرد رسمي. نور ښوونکي ستاسې د ریاست سره ثبت او راجستر دی، هغه ښوونکي چې هغه رسمي تشکیل به ورکوي. رسمي تشکیل ورکوي. بله خبره دا چې په دې وروستیو کې چې ځینو ښوونځي کې بستونه خالي کېږي، هغه بیا تاسې دغه مخکې چې مو یاد کړل همدغه تشکیل څخه یې پوره کوئ په هغه سیمو کې چې ښوونځي شته خو البته ښوونکي نه لري؟ اوس خو په الحال موږ د ټولو ولسوالیو ته د 100 څخه تر 100 پورې د تعلیمات عمومي تشکیل ورکړی دی. دا چې امتحان واخیستل سو امید شته چې دغه تشه ډکه کړي په دې باندې دغه تشه ډکېږي، او که نو موږ وزارت مقام ته خپل پیشنهاد کوو چې نور تشکیلات هم هلمند ته راکړي. بالکل. په هلمند کې سختې جګړې تېرې سولې، په کومو سیمو کې د پوهنې ریاست اړوند ودانۍ تخریب شوي یا کومې ولسوالۍ یادولی شو؟ تقریبا که موږ شمالي ولسوالۍ در یاد کړو د ګریش څخه استثنا یعنې د نصف ګریش به هم پاتې شوی چې نه یې تخریب شوی، نور شمالي ولسوالۍ ټول په جګړو کې تخریب شوي ودانۍ. که موږ د مثال په ډول وایو نوزاد ولسوالۍ یو وطاقم د مکاتبو په بخش کې هغه جوړ پاتې شوی نه دی، یعنې یو ودانۍ یو وطاقم نه لري. موږ که دا مثال په بغران او بغني کې راواخلو هلته موږ یو وطاقم نه لرو، په جکي کې هم نه لرو.
او مطلب کوم ودانۍ درلودې هغه تخریب شوي چې اوس مو ترمیم کړي دي، لکه مثلا سنګین سو یا مساکلا سو، هلته جوړې ودانۍ پاتې شوي نه وي. بالکل دغه چې تاسې د بیا ترمیم خبره وکړه، ښوونځي مؤسساتو سره په همکاري ترمیم شوه که څنګه؟ و تقریبا موږ په تېر کال کې 95 پروژې تطبیق کړي دي، چې 95 پروژې مو هغه یوازې موږ د مؤسساتو په کومک باندې هغه ترمیم کړلې، چې هغه د مختلفو مؤسساتو څخه زموږ سره همکاري وه، چې په ټول ولایت کې په مجموع کې موږ 95 پروژې درلودې چې په هغو باندې موږ خپله ویجاړې شوي ودانۍ ترمیم کړي دي. او په دې کې مو 28 ودانۍ خپل د بودیجې څخه ترمیم کړي. 28 مو خپل د بودیجې څخه، نور مؤسساتو همکاري مؤسسات اوس هم شته چې هغه وران شوي ښوونځي بیا ترمیم کړي، یا ستاسو سره داسې کوم پلان لري چې په روان کال کې په راتلونکي کال کې دغسې یو څه ترسره کړي؟ و د هلمند کې اوس الحمدلله موږ تر لاس لاندې پروژې 10 دانې اعمار لرو، چې هغه د یونیسف په مالي لګښت باندې اسسمنټ شوی دی، او مطلب د انجینرانو د خوا څخه نظارت شوی دی. 10 دانې اعمار دي او د دې سره 28 ترمیمات د هلمند په ولایت کې لرو، چې ادام د مؤسساتو خوا څخه کېږي د یونیسف د ادارې. او دغه 10 ښوونځي به په هغو سیمو کې چې هلته مخکې ښوونځی نه و، مثال په ډول موږ دغه اعمار په هغه ولسوالیو کې لرو چې هلته مخکې اعمار نه و، لکه مثلا نوزاد سو، واشیر سو، او باغران سو، بغنی سو، کجکی سو، او یا مثلا دیشو او خانشین دیول. بالکل ډیره مننه لیدونکو اوریدونکو. ځو لنډه د ماخلو له دمې وروسته بیرته راستنیږو. خپرونه ځانګړې مرکه ده او تاسې له هلمند راډیو څخه اورئ او له هلمند تلویزیون څخه وینئ. لیدونکو اوریدونکو بیا هم ښه راسئ، روانه خپرونه ځانګړې مرکه ده او تاسې اورئ او وینئ. موږ دا ځانګړې مرکه دا اونۍ په هلمند کې د هلمند د پوهنې ریاست له رئیس ښاغلي مولوي محمد عوض انصاري صاحب سره ځانګړې کړې ده. انصاري صاحب بیا هم په دې برخه کې ښه راسئ. که پوښتنه وکړم، تا د مدارسو او د مکاتبو یادونه وکړله، د دوی نظارت څنګه کوئ، په خاص تن د مدارسو؟ همت صاحب د مدارسو د نظارت لپاره وزارت ځانګړی تشکیل د نظارت منظور کړی دی، چې په هغه کې تقریبا 9 کسانان قدري بستونه منظور کړي دي، چې آزاد رقابت ته لارې هغه اعلان ته سپارل شوي دي، شارټ لیست جوړ شوی دی چې په لنډو ورځو کې امتحان اخیستل کېږي. هغه د لوړ معیار کسانان د آزاد رقابت ته لارې استخدامیږي، هغه به د مدارسو نظارت او کنټرول کوي او د مدارسو به لیدنه کوي. دغه معیار وزارت څنګه ورته ټاکلی، څنګه پوهیولی سو چې دغه کسان د نظارت وړ کسان دي؟ یعنې دا معیار په څه شکل تاسې څنګه پروسه ورته لرئ؟ هغو دپاره مستقیما پلان راستولی دی، چې هغو څه به یوه تحریري ازموینه اخیستل کېږي، بیا به د هر استاد لپاره ځانګړې موضوع انتخابیږي، هغه به سیمینار ارائه کوي، د هغه لپاره به هیئت ناستې نمرې به ورکوي. کله چې په دغه پروسه کې دی کامیاب سو، د خپل لیاقت سره به دی ځي د بس ته، هغه به وزارت ته پیشنهادیږي، بیا به مقرریږي، بیا به ستاسې د ریاست سره په همغږۍ نظارت دی، بیا به نظارت کوي. بالکل. مکاتبو کې نظارت څه ډول دی؟ هغه هم دغسې اشخاص لري چې هغه مسلکي دي، مثلا نیول شوي دي، استخدام شوي دي، هغه څه رقم نظارت؟ وکې هلمند ولایت لپاره موږ ته 150 انکشافي مسلکي معلمین تشکیل راکړی دی، چې هغه قدري بستونه دي، باید د قدر کسانان پکې مقرر شي، چې هغه په هلمند ولایت کې اوس موږ 50 بستونه وړ اشخاص پیدا شوي دي او تر پروسس لاندې دي چې مقرر شي، او 40 کسانانو مخکې منظوري راغلې ده. نور هم د هلمند لپاره موږ 50 بستونه خالی لرو، چې هغه وړ اشخاص پیدا شي، هغه به موږ وزارت ته پیشنهاد کړو، هغه به مقرر شي. خو تر اوسه پورې په هلمند کې موږ د دغو بستونو لپاره وړ اشخاص 80 کسان پیدا کړي دي. ښه نور پاتې دي. تر دې مخکې نظارت څنګه و؟ تاسې په ولسوالیو کې امریتونه لرئ، د هغوی د خوا ترسره کېده که نه تاسې خپل نظارت ټیم لرئ؟ مخکې د تاسې خبره است، افغانستان په سطح باندې د نظارت یو تشکیل موجود و، چې هغه د وزارت د خوا څخه لغوه شو. هغه تشکیل مخکې د هغه نظارت د خوا څخه مکاتبو نظارت کېدی، بیا د هغو په بدل کې د انکشافي مسلکي معلمین په نامه تشکیل رامنځته شو، چې په دې کې به وړ او قدري اشخاص مقرریږي، دا مخکې چې تاسو د ارتقا دپاره د معلمینو کار وکړي او د معلمینو سویه رالوړي کړي. نو د دې دپاره یو
بدیل منځته راغلی چې دا بدیل ډېر مؤثر دی د افغانستان په سطحه چې علمي معیار لوړ. بالکل. رئیس صاحب راځم د ښوونځیو هغه غوښتنو ته چې ځینې وخت زموږ سره په خپرونو کې شاګردان ګډون کوي دوی یو لړ غوښتنې کوي. طبعا به په ټول ولایت کې هر څه سم نه وي، حتما به یو څه کم وي. ستاسې په ښوونځیو کې د کتابونو شتون اوس وخت څنګه دی؟ آیا پوره دی که پوره نه دی؟ تاسې څه کړي دي ورته؟ د هلمند ولایت کې تاسې جریان کې چې موږ 15,000 جلد کتابونه تېر کال کې تقسیم کړل. 15,000 جلد کتابونه، خو د هلمند ولایت مکاتبو دغه بسنه یې ونه کړله. نور هم د کتابونو دپاره زموږ په ښوونځیو کې رښتیا ضرورت شته، کوشش به کوو چې هغه ته شمېره کړو. نو کارتاسیا څنګه ده؟ کارتاسیا څخه مراد قلم، کتابچه، هغه څه چې زده کوونکی اړتیا ورته لري. تاسې جریان کې چې تېر کال موږ 6 ټیلره کارتاسیا مکاتبو ته توزیع کړله او ورته ورسول. اوس انشاءالله کوشش کوو چې د نوي کال لپاره دوی د کارتاسیا بندوبست وسو. بالکل. دغه کارتاسیا یا هغه توکي چې تاسې مکاتبو ته لیږئ خپل اسلامي امارات چمتو کوي که نه یو شمېر ستاسې سره همکاري مؤسسې شته؟ کارتاسیا د یونیسف ادارې لخوا څخه ورکول کېږي. بالکل. یو بل شی رئیس صاحب چې تاسو هم یادونه وکړله، په ښوونځیو کې ښوونکي چې کوم مرل سوي دي هغوی ته مو د ارتقا یا د ښه کار کولو لپاره سیمینارونه دایر کړي؟ کوم دایر کړي؟ په کوم معیار، په کوم اندازه؟ د ښوونکو دپاره مو د مرکزي ساینس مدیریت زموږ هغو 600 کسانانو ته سیمینارونه ورکړي د ارتقاء ظرفیت لپاره په ولسوالۍ او مرکز کې. او د نوي کال دپاره موږ 60 سیمینارونه په پلان کې لرو چې دا به د انکشاف مسلکي معلمین او د مرکزي ساینس د خوا څخه په 3 میاشتې رخصتۍ کې هغه ورته ورکول کېږي. په دغه سیمینارو کې د مدارسو ښوونکي یا استادان هم شامل دي که نه دا یوازې د ښوونځیو؟ د مدارسو د استادانو لپاره به هغه سیمینارونه هغه استادان ورکوي چې مخکې موږ یادونه وکړله چې موږ هغه 9 بستونه اعلان ته ورکړي دي، د هغو د خوا څخه ورکول کېږي. یعنې د مدرسو برخې خپل ځان ته هغه ټینران په اصطلاح یا نظارچیان لري، هغه به سیمینارونه ورکوي. بالکل. رئیس صاحب یوه اساسي پوښتنه چې شاید زما او ستا د لیدونکو اوریدونکو تلوسه هم دا چې باید دا پوښتنه وسي، د ښوونځي او مدرسو ترمنځ مو د واټن د راکمولو لپاره څه کړي یا څه پلان لرئ؟ د الحمدلله په هلمند کې موږ وایو چې هیڅ واټن موجود نه دی. تاسې زموږ د شپې لیسې ته ورسئ، هلته زموږ طالبان، طالب العلمان، 200 طالب العلمان زموږ په شپې لیسې کې عصري زده کړې کوي. که تاسې ورسئ هلته وګورئ، ټول زموږ د مدارسو طالب العلمان دي چې هغه د امتحان د لارې څخه ورځي، هلته عصري زده کړې کوي. د دې تر څنګ که تاسې وګورئ زموږ په 3 میاشتنۍ رخصتۍ کې زموږ د مکاتبو ټول شاګردان هغه هڅه کوي مدارسو کې زده کړې وکړي. دا اوس مدارسو ته ورځي، مراجعه کوي، ځایونه غواړي او د خپل 3 میاشتې رخصتي په دیني زده کړو باندې هلته مصروف ساتي. نو زه فکر نه کوم چې په هلمند کې دي موږ یوه ستونزه ولرو او هیڅ واټن به موجود نه. تقریبا زه ډېرو ځایو ته ورځم چې هلته یو طالب العلم او د مکتب شاګرد څنګ په څنګ باندې زده کړي. بالکل بالکل. اوس که بل شي ته راسمه، تشویقي پروګرامونه په مدرسو او ښوونځیو کې لرئ څه ډول دي؟ ورزشي دي، بل ډول دي؟ ترڅو دوی تشویق پروګرامونه موږ خپل شاګردانو دپاره څو پیسې دلته تېرې کړي وي چې د هغو دپاره موږ یو سیالي په مخ اچولې وه چې دغه سیالۍ د لارې څخه شاګردان وهڅوو دې ته چې مطالعه وکړي او د مطالعې دپاره دوی د باعث وګرځېږي او یو قسم رقابت هم د دوی ترمنځ راسي چې هغه په تېر کال کې تاسو دا انځور ولیدئ چې موږ د هلمند په سطحه په ټولو ښوونځیو کې هغه مرکزي ساینس یوه سیالي په مخ ویوړله او د سیرت مو بله سیالي مخ ته ویوړله. اوس فلحال د دې لپاره د مدارسو ترمنځ یو په ادب کې 500 کسانو ترمنځ یو سیالي لرو طالب العلمانو چې دا پروسه به مخ ته وړي. بالکل بالکل. وروستۍ پوښتنه رئیس صاحب کومه هغه دا چې هلمند یو ګڼ نفوس او پراخ ولایت دی چې ډیر خلک زده کړو څخه محروم په تیر شل کاله کې. وزارت او ستاسو ریاست د لیرو سیمو لپاره بیا هم خاص پلان لري؟ دغه چې مخکې ته یادونه وکړه د دې څخه وراخوا خاص پلان که لري هغه به څه وي؟ د لیرې پرتو سیمو دپاره زموږ خاص پلان هم دا دی چې هغو ته په لوړ معیار باندې تشکیلات ورکو او هلته د ټیټې درجې استادانو ته سیمینارونه ورکو چې اول د هغو سویه رالوړه کړو چې صحي خدمات زموږ ولس ته وکړي او هلته وړ او اشخاص علمي اشخاص وګمارو
چې هلته زموږ شاګردان په ښه معیار راته وروځي. نو زموږ د لرې پرتو سیمو دپاره وزارت یو طرزالعمل هم رالیږلی دی چې خاص به د لرې پرتو سیمو دپاره یو خاص طرزالعمل باندې کار کوو، د هغه په رڼا کې مخ ته ځو. بالکل. وروستی پیغام مو زما ستا لیدونکو اورېدونکو ستاسې د مدرسو طالب العلمانو ته او زده کوونکو ته ښوونکو ته ټولو ته ستا پیغام څه دی تر څو د ملي راډیو ټلویزیون د لارې خپور سي او خلک یې واوري؟ زموږ د هلمند د ټولو ګرانو شاګردانو ته پیغام دا دی که دوی په دنیا او د آخرت ښېګڼه غواړي، دوی دې د علم په زیور خپل ځانونه ښایسته کړي او علم دې وکړي په دیني او عصري علومو باندې چې کمال ته ورسېږي او بل ته هم خیر او منفعت ورسېږي او یوه ټولنه کې سبا مقتدا او پیشوا او د ټولنې د خدمت مستر وګرځېږي. ډېره مننه کور مودان رئیس صاحب چې موږ ته وخت راکړ او له موږ سره په ځانګړې مرکه کې مېلمانه سواست. ستاسو د راتګ سم نړۍ مننه. کور ودان لیدونکو اورېدونکو خپرونه د دې اونۍ لپاره پر همدې ځای پای ته رسي. تر څو چې بیا زه نعمت الله همت ستاسو خدمت ته حاضرېږم، تاسې پر ستر څښتن ته لاس سپارم. ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.